د مهربانه سيختن طال په سبيشل نامه د شمشار تلويزيون قدرمن وليدون کو او د يرون سهار د خبرونه عزيزانو ستړي مشاي سهار مون نګ مرغه هله مند معروف جوړ ساي سه سهار مو په خوشاله او نګ مرغي سره د خپل کورنۍ او تر څنګه راپیل کړي اوسې د سې شنبه ورځ د یو ځل به هم خوشاله چ جوان باقي ده او په دغه 200 خبرونه کې چې په ژوندۍ باندې خبري کې ستا صدې کورونو کور باندې تاسو خدای دې وکړي نه نه نوراس مو په خیره بارامې سره پیل کړی و سی هر چیرته چې یاستې د ورځ ترپايه پورې هر کار چې تر سره کوي کارونه مو په بریالیتوب سره پای ته ورسېږي کآ کورونه کې یاستې نو د خپل کورنۍ تر څنګه د غبرس چې بیاو ځل بیا هم دی الله جل جلاله یو بل نعمت دی یو من خوشبخت چې چې د غبرس مو بیا هم را نصیب شې یا د ژوند له طبيعته نه هم پامان کوي پخ خوشاله سره تیر کوم نن بیا هم په خبرونه کې بيلا بيلي بارخلرو د هر بارخل په رازنګړې میلمانه هم لرو الهمان دې ما چې د خبرونه تر پای پورې لم ما سره پات چې نن هشمت په خبرونه کې نشته په خبرونه کې واځي ما تخ خبرونه تر پای پورې مې مالټیا وکې ل خبرونه نخپان واخلې بیر به بیل په پذپورې بارخلرو الهرم چې په معلوماتو کې مو هم زیات فعالې راشي یو ځل بیا هم نن دې پیغام په ډابل یادونه کوم چې د کورونا وایروس چې دیونی سي ک بریښنامو د لو د لویو نوحاتمان خبرونه او گزارښونه تر تاسو پور رسیدلې دي چې پرون یو ځل بیا هم په افغانستان کې د کرونا پیخه په عقب اچا خبره اخری امار ارقام و چې په تقریبا دغه 2 کال کې چې د تیر کال په جریان کې او سکهالمنګ د کورونا د وایروس شاهدان یو څو پارونی امار ارقام هغه سو چله امر مختیا وزارت یادونه کړل چې د نورو هر ورځونه د ربه 1615 500 په قضیه سب چې ودی پرون چې دا تر ټولو ډېری قضیه دی د مرخطه وزارت یادبنه کوي کومنګا تاسو دغه وضعیت جدي و نینې سو واقعا له بد ورځ سره مخامخ کیږو دیونه په فایل کې د مرخطه وزارت یادبنه کړي با چې راتون کې دعاونه یې زمنګ لپاره ډېر برخلیک تا كون کې ورځي د کمندغه ورځي جدي ونی نسو هغه سې ته توصيه چې د امريختیا وزارت له خوي منګه او تاسو ته ادونه کوي هغه ته توجه وکنه د پارون په سر به اماره واقام پډیرې لو س او موږ به له سختو ستوند سره مخ شو راځي له ضرورت پر تعلق نه به هر ونه وزو ګڼګونو ته لاړ نه شو اراب ولانیز واټانیا سهي واټان په پام کې بلارو ماسک وکړو لاسونه مر بار بار پوبو او صابن باندې ومهینځو حداقل کا لاس اسایلر دیت چې سانټایزر یا زلفونی استفاده کوو هغه نه هم ګټه بخلو پرونځینه دوستان یادونه کابل چې یو ځل بیا هم د تیر کال په سیر 600 سنټایزر ته لاسرسای ډېر ستونز منځ شوي byteArray کړه درملتونونه ته غواړو چې مراجعه او غواړو چې دغه سنټایزر مونږ ته لاسکو په اساني سره نه ته لاسکېږي تیر کال خو مونږ د دسکاشو او د ماسک په برخه کې هم لستونځو سره مخامخ هم د سنټایزر نشټون هم په درملتونونو کې بابل ستونځه بچي سکال هم بیا لورته ستونځه سره مخامخ شو بيستو خو راځي چې هیڅ اجازه ورنو کو چې مونږ قال زديو فوني تا بلاس ساي پيدا کو يا همغه ضرورت شي تر سومنګ لهغه نه استفاده وکه کا په كورونه کې پاتشو تغه موضوع جدي ونيسو ضرورت نه لرول کو نه بهر نشو ملمستي او تلر نشو چا کاریبونه وه د خپل كورنۍ ترسانګ په کور تر پا کې پاتشو هم به خپل صحت ته توجه کړي او د خپل صحت ترسانګ خپل کورنۍ صحت ته هم توجه کړي او په دې اساس ټولنه به هم راحت واره ما پاتشي او که پا پا و و و و دا غمو باندې من جدي و نې نسيو د نه دوستانه ادب نه کوي چې هر اقاله باندې كورونا په پهانتونه او په خوندې او په تعليمی مراکز کې او ته چې د غدري زينه رخصت شو کا خارو بازار ته وی لړ چې خصوصا د کابل په منډي او سینمای پامیر سیمه کې چې دا دواله سیمه په بیروبار کې واقعا نوم لري وې دلته نو په هیڅ سان نه پېګ چې واقعا آیا کرونا شته د کرونان دښنه شته د کنزګه د خلکو ګڼګون او بیروبار ډیر دی زنه پېګ ما اختر هم تیر شو کله دغه د مناسبتی وراز پراتک خصوصا د دوه اخترونو پراتک سره زین سیمه کې ډیر زیات بیروبار وي اوس دغه مناسبتی وراز هم ندي اخترونه هم نشته نو زنه پېګ ما خار کې بل غنغونو برابر ده لکه مسلوونه مهيله همدا ده چې دغه وضعیت هم توجه وکي او د موټرو د ښاري موټرو تګ راتګ ته هم توجه لري ځکه په هغه کسان چې لري موټر نه استفاده کوي کم دوس هم بو زيدو باور کوي چې دوی هغه په ټلنيس بطن هم نه مراتې ماسک هم نه کوي غنغونو برابر هم په موټرکې دې دې هله باندې تاسو منګاو تاسو خپل د خپل صحت د خوانديټوب لپاره د ټول موارد جدي وبونې سو صحیح سپارختونه د عاموختیا وزارت تاسو ته تا توجه کوو د ما په هاوی په برخه کې چې هغه بې لابلې په برخي اعلانات ته رسنوي لوخو منګاو تاسو وړاندې کیږي هغه ته هم توجه ولرو خبرونه نن هم بیا په ژوندۍ بنه په 240 کې د بې لابلو ميل مانو سره دوام لري ورزو سهارنی انزورونه په ګړه سره ګورو

あ <noise> یا زل بیا هم ستړي مشي سهار من یک مرغه نن دوی جون په پالنې تا دا په دغنې تا دي والدای نه هم د کورنۍ یادمو را پلار ل نړيواله ورځ سره سمون لري دغ ورځ په 2012 کال کې د لومړي ځل لپاره د نړيوالې ټولنې لخوا په دې ورځ باندې ونه مول شو په دغ ورځ کې جشن نه بلکې خومومي رخصتي نه ده پاک څارو هيبادونو کې خصوصا په امریکا کې له 2012 سم کال نه مخکې هم د غوړس منځل کيده خل نو موول کېدونې ورسته د غوړس نن ته نړي پاک څارو هيبادونو کې کی منځل کیږي هغه څه چې د اسلام مبارک دین لپاره پېدايه څرسم دغه ورځ ته تا توجه شو او د نوی وازه دغه ورځی بلکې پټول او رازکه د موراپلار پر حقوق او درناوی او د هغوی په قدر کول باندې تاکید کوي او یادونه شوې ده چې باید د دوه احترام شي د دوه مقام وساتل شي او د دوه پهغه زحمتونه چې د خپل بچان لپاره ایګالي د جوان پټول شرایطو کې کا د موراپلار په چان په هر قسم وضعیت کې وی دوی ته توجه ولري موږ هم نن د خبرونه لمړی برخه هم د موضوع تازه انګړې کړي ده مولوی صاحب اسحا بودین حلیمی په استودیو کې لمن سره د دې د موراپلار پر حقوقو د موراپلار پر احترام او د موراپلار پر مقام باندې له دوی سره خبرې تل کوو مله سپستډي مشي سحر م بخیر همانا <applause> نکوه حالات ستې زه تر ژوند یې وسم د درس یې ተمننه مولوی صاحب پایله مودرا بل حقوق نوکو د مقدمي په شکل تاسو ته ونه کوي هغه سچ دی اسلام مبارک دین همور بند تاکید کوي یو د بصره مبارک سوره په دروشته موصل وروشته مایتونه کې هم پر دغه موضوع باندې ډیر ځینګار شوي دای چې وبل والدين احسان نو د تر څنګه دا چې الله جل جلاله خپل هم یادونه کوي چې زمال عبادت نورسته سچ ستاسه لپاره ډیر زیات مهمه دي حق د مورابل سره نیکی او احسان کول دي دغه موضوع څومره ډیره زیاته مهمه ده هغه څه چې نړیوال او سرته توجه کړي دا په 2012 سم کال کې دغه راسته دوی په نومونه مول شو مننه کوم الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقضى ربک الا تعبد الا اياه وبالوالدین احسنا اما يبلغنا عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اوف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما سبح الله العظيم زه هم په خپلوار د شمشاد نړیوال رډیو زون درنوم محترم ولیدونکو ته سلامونه ونه کیلې وړاندې کوو مخکې دینه شي اصل موضوع ترشهوده پیغام پتوګ باید د درنولیدونکو سره د مهم موضوع يا دونه وک چې موضوع ده اند <applause> ا موهلک مرزو کرونا <applause> وایروس موجوده من غو تاسو الحمدلله یو کامل او شامل نه ختمیدوم کې دین لرو <applause> او د اسلام ندي سپیشی دین له نظره دسي امراضو د پاره باید دوا دولت تدابیر ونیول شي <applause> یو ډول تدابیر مادي تدابیر دي د صحیح غذا و نه استفادہ کول د ډاکټر صاحبانو په توصيه باندې پوره پوره عمل کول ماکس استعمالول دغه مادي تدبیرات دی او تابات پوره په امر مسلمانانو او ځکه په خپل لاس منځان هلاکول د اسلام نظر دی او حرام کار دی د تمنه حته خودکوشي ویل شي ولاتل کو بی ايدي کومې له تاه لوکه او دوی معنوي تدابیر دي معنوي تدابیر معنی پیاوی عقیده په الله باندې کته سودی کټ کړې و تیر کال مادي تدابیرو ته ډیره توجه وشوه خو به هم خلک نریعاته ول خو معنوي تدابیرو ته دومره توجه تد... <applause> <توجونا كده> نکیدله <لان. تصفيق> معنوي تدابیر دا معنی په بأ الله باندې پوره باور لرل چې دا سیا امراض د الله لاته طرف دي <تصفيق> <تصفيق> او د دې امراض د فکوونکې او داسیا دا امراض نه دا شفا ورکوونکې هم الله <applause> ابن عباس رضی الله عنهما رسول صلی الله علیه وسلم یو چهور توسیه کی احادیث ډیر جالب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابن عباس رضی الله عنهما د کاکا زویم دی او خاص شاگرد د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما او قران کریم کیدا سیات نشته چې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نظر داغه آیت په حق لموجود نه وي مفسر د قران نړ ابي كريم سره سلام سره یو سوال لمنه شاته ناشته رسول الله سلام تو يا غلام ويا لك متوجش څو كلمه درته وایم اوله كلمه ورته احفظ الله يحفظك اللهم يروتا بالله نيري الله به تاساتي ادا سي امراض پوڑاندي الله بيدير نش الله سره ساتي مادي تدابير بيدوني ولشي دا غير څنګه پیاوړي عقيده په الله باندې یا رسول الله سلام ورته احفظ الله تجده تجاهك اللهم يرو هر ځای چې وګړې الله به کومک مشکلات په رسیدو سره به الله سبحانه و تعالی تاسو سره کومک دغه مجالبا نقطه ذکر کئ و اذا استعنت فاستعن بالله کدي کومک غوښته فقط الله نه کومک و سر رمضان دا غینه ډیره جالبا نقطه و اذا سئلت فاسال الله کله چې دې کو چې شي وختل د چا نه الله نه وړ ځکه خزانه د الله سره دي په اخر د دې مبارک حدیث کې رسول الله سلام ابن عباس رضی الله عنهما ته وای او علم ان اولهم واخرهم و انسهم وجنهم په دې پوښ په دې باید باور ولري چې دا ټول انسانان دا اول نه تر اخر پورې ا جنيات امر سره د ټول ریوز شي علی انفعوک لچ ته ټټ ورسی ل ينفعوک ګټ نشي رسول الا ما كتب الله لك مګر څه چې الله تعالی کړی دي او د په عکس باندې کله غو انسانان جنيات داول ناخر پر ټول ريوز شي على ايدي الروک د چته ضرر وسې الی ايدي الروک ضرر نشي رسوالای الا ما كتب الله لك مګر څه چې الله تعالی لیکلی دا آیت قران دی لا یوسیبنا الا ما كتب لنا مونږ ته باندې چې الله مونږ ته ټاکلی خو تدابیر نیول او سیل اسباب استعمالول لازم موږ اساس دین او اصل دی نبي کریم صلی اللہ علیہ وسلم د احد په غزوه کې دوا زری لباس اچولیو جنگي دوا لباس رسول الله صلی الله علیه وسلم اچولیو دا په دې معنی نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویريده د مرگ نه ویريده نه وسایل اسباب نه باید ګټه واخلل شي صحابي ډېر لری زین راغله نبي کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه کوي لری زین راغله سوال لید شي در سره وي بل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو سوال وي ویرون مې پریخوله توکلت علی الله الله رزولا سلامي علقها ثم توكل على الله اول غوتله دا غنورست توکل په الله او اول باید اسباب وسایل مونږه استعمال کو داکټر صاحبان چوند مسله کی خلک دوی چی سوې دوی په توصيه باندې باید عمل وشي ماکس و غیره نه باید ګټه واخسل چی دا غنورست په الله باندې اعتماد ان شاء الله چې نور به زړه مومنته درسیا ته نه مطلب وایي رزو دوی منقطه چې زمونږ استاد بحث موجود ده ن تاسمر کې شروع کړ. اې څوکاله کې چې غرب او شرق د موضوع ته متوجي کیږي د علامه مرس د مورپلار مرس د تفل مرس د ورځو تدویوسوس متوجي کیږي. څو خنه چې د اسلام سپیشل دین پیغام په شریعت ترغلې ده ماغه وخنه. ا د کوم اشخاص چې ډیر حقوق لازم دي اغه اول اول په فهم کې نیول شي. ده الله رسول د حقوق نوروست د مور خپل حقوق دقیق د فیصله د الله د و عبد الله ولا تشک به شیء و بالوالدین احسانه الله مهم حق په انسان منې دادي انسان دنیا تر اوس اول باید خپل خالق او پیجن دی و عبد الله د الله عبادت په صحیح معنا منې الله عبادت او د غیر ترڅنګ ولا تشک به شیء په هیڅ صورت باید الله سره شریک جوړ نکې دا د الله, <تصفح> دا الله دا حق یني د الله د حق نه بل مهمه حق هغه د چا حق لري د مور او پلار حق ولا تشکو به شی او بل والدين احسانا مور او پلار سره به احسان کوي د کلمه د الفاظ لحظه وړه کلمه دا <تصفح> او بل والدين احسانا احسان د والدين سره دا معنی په هر څه چې والدين په مشروع او شاینه باندې خوشالي ده <تصفح> به تی خوشاله کی ا د نفقه فرزیت وجوب ستا په ذمہ دی اویته خو تا برابر اول اویته خلی باسه خستل اویته نفقه ورکول اوی په طبيعت منکار کول دا ویسر په ورینته د منی مخام خیدل اغه عمل تر سره کول چې اوی پر خوشاله شي حته د وفات نو ورستو د احسان د والدینو سره دی صحیح حدیث دی مسلم شریف یو صحابي راغی انصاري صحابي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای یا رسول الله سلام ده وفات نوروست ز موروپلر وفات شي وي موروپلر حقوق په ما پاتي دي ځحسانو سره کولای شم نبي كريم صلي الله عليه وسلم فرماي بله څلور احسانات تر سره کولای شي موروپلر چه سره تعهد کړي و داغه په وعده باید وفا وکړي چه سره وعده کړي و وعداي باید پوره کړي د موروپلر سره احسان د مګ نوروست ده دویم د موروپلر خپلوانو سره خپلوي کول سړي رحمي پالل او دریم مورپلار چې چا سره راکړه ورکړه چا سره دوستی و هغه ته د مار کا هغه ته د مور کول او څلورو مهم موضوع د مورپلار د پرده الله نه مغفرت خوښتل دا به منی رحم دي دا څلورو حقوق د والدینو د ما مرګ نو روستو موضوع ده دومره مهم موضوع تاسو مخکې اشاره وکړه او اهمیت په حق لا یوه انسری صحابي رغه رسول الله صلی الله علیه و سلم ته فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه و سلم او ای زتا سره بیعت کوم په جهاد باندې جزبه تاسو سره یو ځای وزم جهاد وکم رسول الله صلی الله علیه و سلم په ختنه او کډامور په لار لري ژونديدي نو ما الحمد لله دوله ژونديدي یا رسول الله صلی الله علیه و سلم نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل وای ته غواړی چې جنت ولر شي د صحابي وای بل یا رسول الله صلی الله علیه و سلم څنګه غواړم وای د مور او پلار خدمت بو کی اماغه جهاد دی اماغه بیعت دی ماغه د جنت د لوی وزنې لارت <applause> یعنی کته س دقتو کې دلته د اسلام ل نظر د مور و پلار خدمت کول د مور و پلار سره احسان کول دومره لوړه درجه دومره لوړ مقام الله ورت ورک چې د جهاد سره برابر کبه حدیثو کې مونږ د لولو سنا مول اسلام یعنی لوړه او چاته مقام د اسلام جهاد فی سبیل الله دی ا دې الوار المقام د اسلام سره رسول الله سلام د مور پلار خدمات د مور پلاسر احسان او د غوسر نیکی دا برابره کړی ده ا مخ خیات اشاره وکړه اوغه د آیات ته تفصیلی چلور حقوق ده والدینو په غایت کې الله سبحانه و تعالی ذکر کوي وقدر ربک الا تعبد الا ا الله فیصله کړی ده الله امر دی د الله خري فیصله ده الله تعبد الا ا ک عبادات کوي فقط الله ته کوي کو حکم نه یی فقط الله حکم کوي ک دتعظیم سرخ کته کوي فقط الله ته کوي دد الله فیصله ده, ده, ده. Mm -hmm. ده, ده, ده و بلوالدین احسنه د د الله مهمه فیصله ده یم ده چې د مور او پلار سره بنیکي کوي پورین تندیم نه مخامخ کیدل د غوی مادي معنوي ټول حقوق رعایتول و بلوالدین احسنه احسنه کلمه یو جامع کلمه ده هر ډول نیکی د مور او پلار سره امه یبلغنک عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اوفن دائمهم اول حق ودکل چور سي دلته ژونداي وي ستامور پرلار بوداوالي تا دوړه سن کوهن ساريت وري سيده سپينګيريشل ساډش يود دوينا احدهما او كلاهما ي دوړه دوينا فلا تقل لهم اوفن ذكر دلته طبيعت طبيعت نازک شي ماشوم غني شي مور پرلار وړې خبره منه خوشاليږي او پډیر جزئي موضوع بنې پړې موضوع بنې وخفكيږي فلا تقل لهما وفن پداسې حالاتو کې چې هغه ډوړ سپنګري دي یا <متنی> کوهنساري حالت رسیدي ليدي په وړو وړو خبره منه خوشاليږي وخفكيږي نو حتی هغه جزئي جزئي کلمه به هم نه استعمالي چې وړه هم کلمه شه د اوف کلمه بیرون نراغلي ګور کې د مور پلر سره کینی اوف بنه استعمالي ځکه مور پلر تمنه خفکی چې زمو مثلا اولاد څه مشکلات لري چې د کلمت اوف استعمالي دا اوف کلمه نه مقصد تنه اوف کلمه نه دا مقصد یوه جزئي ته خطيب وي دونه کې چې مور پلر راځر دشي اي بيان زکه ول باد وراد ورته ویل حتى حیران پدیم بعض زینو کې لتو کو تم وزات متاسفه نشته که مورپلارو وی ګونه وی چې د سړی معقله ده د حق ده ځکه د مورپلار د عمل نه خلاف کول که مورپلارو ویونه وی چې ماقله ده سړی حق یعنی په مشروع کولو کې د مورپلار خبره منل د واجبې لازمی عمل د سيختري موزون ده کمه و ک ثواب دي کمه ونه خیر دې ګناه نشته نه کدي و و ک ثواب دي کدي ونه ک لوی جرم دي ګناي کبیره ده کلمه اوف بنې استعمالېدای معنی یو جوزي ته خطیب نه کې پورین تنديب وسمه خمح کوي ا کداغوې ضرورت و لباس ته خوراک ته نور اولادونه دي ته ته وی چې ته ثروت دنیا لري اغه سره کومک وکه کومک کول <سؤال> اغه <سؤال> ستمن واجب دي زکه مور او پلار امر امر کړئ امر کړئ نو اوف کلمه به هم نه استعمالي فلا تقل <سؤال> لهما اوف ولا تنهرهما دی واخ کې سړی چې مستقل شي مثلا خپل فاميلی لري خزاو اولادونه وار څه جوان مستقیل نوکل نکل تن تیزی خبره مور پلار تکي الله دا غيم ياد ولي كي ولا تنهر هما مراټ ياوي تیزه خبره بنكي ك څومره مخفي مور پلار سره مخامخ شلي خفقان حالت بلريكي دغوي سبب پرینټ اند مخامخ كي, <تصمرا> كي. <تصم> ولا تنهر هما وقل لهما قولا كريما <تصم> او دوی ته به وینا کوي عزتمند وینا پرینټ <تصم> اند ملي خيسته خبري ورته کوي <تصم> دا غي په تعقيمني یا الله سبحانه و تعالی حته د مارګ وروستو محالات ته اشاره وکړه وقر رب ارحمههما كما رب بيان صغيره واي الله نه بغاړي دعاګان به کوي دويته چې الله په ديمنه و رحم کړي دا که سږ چې پم منی رحم کړای دی یعنی په وړه کتاب کې زمو صحیح پالنه کړيده یا الله په ديمنه و رحم کړي دوی ګناهونه او معاف کړي مارګ نو وروستو به ترين بهترین سرمایه د والدینو د مرګ وروسنه نیک اولاد څه <applause> کینک اولاد چې دعا کوي د یوې یا تمننه بحث م ډیر خوږ دی خو سسله دغه بحث نه ورسره ماده 17 په لزان سره فکر وکړ چې د خدای نه خواسته د بدبختی او د ناکامۍ په لور روانې ستوزه کډه اسلام مبارک دین د اسلام ل پیدایښت سره په دغه موضوع باندې من ته تاکید کړم دغه موضوع ته توجه وکړه نه لیوال لګیه د اوس دغه موضوع جدي نسیا او هداقل نن دارای مچده نړي په بيلا بيلو هبادوني کې با د غوړل زماندل کېږي دوی با ګلانه خلې توفي با خلې خپل مور او پلار ته هغه څه چې دوی خوشاله وي ولی من دغه موضوع جدي نه نسو دا واقعا زمنګ بدبختی دا منګ اسلام هیر کړي په دنیوي کارونو کې من بغښرياستو هم نقطې ته مشره وکړه خو په حقیقت کې کتا صدقته کې یو واقعي مسلمانان هغه کسان چې رښتیا د الله په دین سهي په اوره عقیده او بوال لري هغه خلک به مورپلار تم ډیر زیات احترام کوي د مورپلار سن چې څومره وچتیږي داوی احترام په ټولنه کې زیاتیږي زبه په پوره جوړ رات سره د د تی اشاره کوم چې په غربي ټولنه کې مورپلار تعظیم بکی یما یو رازمون یاو ته به ګولانه مړان دی کوي خو چیکله د دوی سن وچت شي هغه باغه ځای تللیږي د کوهن سالانو کو نه چدي الته بلیږي به داغي احترام بد عمر نه کیږي که <متحق> تاسو دقت کړې ویده د اسلام ځانګړتیا ویده خصوصیتونه دي سونه چې د زمونږ استادو د والدینو د هر مسلمان والدين چې وي سنجه وجته کیږي داغي احترام په اسلامي ټولنه کې زیاتېږي ليس من لم من لم يوقر صغيرا و ليس من من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرا و زمنګ د امت نه نه دي زمنګ په طریقې برابانه د محمد صلی الله علیه وسلم فرمای چې زمنګ د لویانو بزرګانو د والدینو د خلکو احترام وکئ <محنم> او <وارو> ورومو نه شفقت <محن> وکئ چې <محن> د ګټم کړې وې څونه چې دوی سن وچتیږي دومره دوی احترام زیاتېږي په موټر کې ځوان ناشتای یا سپنګر راوچات شي دای چپلار دی هه دراوچات شي عجل د خپل ځای وچتیږي سپنګری ته ځای پریخو دای احترام دي د والدینو د سپنګری احترام وش تکل شي د خدای نه خواسته مريزي سپينغيره شنه طبعا مرز رازي د یو واجبي امر دي عيادت مريض په اسلام کې د یو اصل دي ضرور باید دوی لار شي دي پختنه وکه د سيختياري موضوع نه ده د یو <مضوع> حق دي حق د مسلمان <مضوع> په بل مسلمان باندې حتی که خدای نه خواسته <مضوع> د مرز نه وفات <مضوع> په جنازه کې شریکت کول ده یو مسلمان <مضوع> <مضوع> د واجبي عمل دي <applause> دام لازم دی د وفات نوروستو ادب احترامانه رفت آمد لکه من نه سبا چوتا فاتیا خانی وی آزاداری د غو سر رقم شریک کی کول صبر تلقین اول ا د غی نوروستو او غی ته دعا غانی کول په جنازه کې سلګون او خلق شرکت د په غربین اړي کې نشته داشا د امزایوی خصوصیتونه او ځنګړچاوې د اسلام سپیشلی دین دی او الحمدلله د په اسلام کې شته خونن سبا څناڅد مسلمانانو په مانس کې لکته شي شروع کړه کمرنګ شي ودی یعنی دومره پوره توجه ورته نکیږي یواز نبي کریم صلي الله علیه وسلام منبر ته وچتيږي رسول الله صلي الله علیه وسلام غیر عادي عادت نه وله دريوري امين امين کریمه ان تکرار کړه سحب حران چې مخ کې خدا کلمه د امين به تاسو نه تکرار ولر رسول الله <متحدث> صلی الله علیه وسلم نه پښتنه وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله اول پټ پټ تم پخو چتا کړ دی وخت کې جبرئیل راغی حضرت جبرئیل السلام فرمایل <متحدث> چې هلاکو تباديش هغه څوک چې روژه تریږي او دته ګنا نه مفکیک هغه د هلاکو ته بش ا دغه پوزدي بخاوري شي معنی یعنی قبر ته دیلار شي حلاک دي شي پیغمبر صلي الله عليه وسلم چې دا کلمه دې استعمال کړ چې حلاک دي شم پر امين ویل امين جگ دي الله حلاک چې روجه تیریږي او د ټګونان معاف کیږي دویم دفعه مې ازه امين ویلی بیا حضرت جبريل السلام فرمایل چې حلاک دي چې هغه شخص چې استا مبارک نوم وخسل شي او هغه درودونه وي صلی الله علیه و سلم وای محمد چې امین هلاکتیش په <applause> <applause> دریم ورمنې د زمنګ استاد موضوع ذکر کوي <applause> وای حضرت جبیل السلام فرمایل چې هلاکو تبادي شیا غڅوک چی امور پر لري ژوندې وي دغه په است جنت نشیتلای هغه دی هلاک شي دوی وایل چې امین پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل امین نو د دې کې به دقت وشي دوه بعد دعایې څوکي <applause> حضرت جبیل السلام او جبیل السلام د خپل د زړه د کار نه کوي د الله په امر باندې په <محن> با دعای حضرت جبیری السلام کړي او امین چا ویلې محمد صلی الله علیه و سلام نو داس په دعای بنه قبلي <محن> اره سبا په یو کور کې سپنګيري زړه مور پلار دي <محن> اولادونه بد عملي یا اولادونه د سبت حالت شروع کړي د چي په دنیا کې صحیح سکال آرام ژوند نه دي <محن> او اخروي ژوند هم خطرناک اغه علت ده چې احترام والدین ته نکي او اوسره په وري اندي ماني مخامخ کېدل او د هغه حقوق او تپاملرنه د شرعي اصول دي کنن سبا اهداف پوره توګه رعایت شي بهترینه سرمایه د اولاد د پاره مور پلار دي براتلشه مور ژوندۍ ده د مور دعا د پلار دعا د اصل پسلو کې قبليږي اولادونو ده زده دومره ناخوالي دي بدبختی دي په کورني ځوان کې امر پلارم دعاګانې کوي خو هغه دعا چې د ژوند نوي کمو رپلر چې سړی راضی کی او اغه سره مالی بدنی هر ډول احسان او کومک وکي هغه شی د زړه نه دعا وکي داسې دعاګانې <مس> هم <مس> سلام لقد خلق په ماینس کې ماقوله د وی فلانی ډیر خوشبخت دی دا دلیل د چمو دا رپلر هغه دعاګانې او دو ثبات دی د واقعیت دی د واقعیتونه دی ځکه د مو رپلر دعا نریدي کی دولت په حق به ضرور د مو رپلر دعاګانی <مم> قبلي کی ا یک تصدیق کړی وي اسلام کې د مو رپلر په حقوق باندې ځکه ډېر ټینګار کیږي دوی د دولت سره ډېر احسان کړي دقیق مخکایت چې ما اشاره وکړه کوم مورپلار چې خپل اولادونو ته ښه تربیه ورکړي ښه خوونه او روزنه شي وي دا غوی حقوق زیات دي وقرب رحمهم کما ربيان صغیرا <تصفح> د الله امر دی وایته د الله نه رحمت او غلمور پلارته او دا وای چې څنګه په مومنه مهرباني کړي زي صحیح روزلې ما یا الله په دې منی رحم وکي نو دلته یو خطر مور پلار تام د دې آیت کی اغه اختاریه د ذکر کیږي مور پلار ته کومور پلار اولادونه صحیح ونه روزي او سبب د ورځ بد دي احترام نه کوي ځکه دوی خپل احترام دوی په اختیار کړل <موع> مورپلار منه اولادونه منه تعلیم کول د غوی صحیح خوونه او روزنه د سبب د احترام دوی سبب لارز همدا اولادونه د مورپلار شرعي ټول حقوق وی په پراډه قصره لوستلی او احترام و و دا خبر کې بیا اکثره ځوانان کله چې کور نه بهر کې ګملګر یا دوستانه په کوم وحید کې چدوې پات کې تپن په دوی باندې تاثیر کوي بیا په دغ حالت کې مور او پلار ته مسولیتونه راګرځي دوی بیا په د مخ خپل ماشوم په حق کې بقین کوم مسولیت لري ځکه غسه چې دوی پورې مربوط هغه په ماشوم توپ کې دوی یې کړی او ای بل موضوع ته هم په دې وروستۍ کې توجه شو چې اکثره ځوانان د اقل د مور او پلار خبرو ته توجه هم نکي او حداقل د باندې هم نکي چې چي چیرته ځي کوم کار تر سره کوي چیر ته تلوي خو یو چیر ته بتل امنوال دمر ډیرانه پختنیکای اه خپ نو نوکټه میشره او کړه خو زه په دې نظر يم مچ د څومره ایتون او حدیث پرانا کې د مور پلار حقوق چې ډنه کړی د ولادونو حقوق او یا فی صدا او یا فی صدا بدعملی د اولادونو مربوط د مور پلار کی او یا فی صدا دوی مربوط شله لاس فی صدا مربوط د مکتب کی لاس فی صدا مربوط د مدرسې دی او لاس فيه سده مرغوت ته ټولني نه کته صدې کړه وي مثلا د اول نه ابتداء په کورني ژوند کې کټول نې ظاکتون ریایت شل اني <applause> خځو خوان په خپل منس کې ټول شرعي آداب ریایت کوي پورېن تندمن خبرې کول دي په خو اخلاقونه ګټه خستل دي د ماشوم د ذهن صفحه سپینده ډیر زر کا پی کوي کداغه پورېن ظاکتون او کلي اخلاق د والدينو ګوري نو دویم کفی کول کی دویم باندې زکته وی سبب دا راست که وټولین ته وړاندی کیږي بیرون کوڅه تر ووزی په مکتب کې ګوري نو دوی ډیر باندې زکته اخلاق بل لري دا غي اصلي علت ده چې مورپلار باندې زکته وو او که کورنی جوان کې نو تاریخواله او بادورادو توند تیزی خبرې لاته کوو دوی, دوی بخښنه او دا د ری خوالي په چپریال کې به تربیه شي ما مخکې وی اشاره وکړه په اولو <تصفح> کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو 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 ناری تازه لخته ده هر طرف ته چې تا وکړم ما طرف ته تا ویږه ما طرف ته چې وچې شي ما سی کګبي او ک دې سلیسه صحیح تربیه دوی ته ورکړا به سلیسه <تصفح> دقیق به وی نو اوی 80% مسولیتونه مور پلا ترج کیږي دا چې رالویشي وې د وس خبره نه مانی علت دا و چې اول نه دوی نو مو توجه کړی د شمالي سپډې راځي اټمنه کوردان ډېر راځي اټمنه بیرته ګرځو مخسره پات شي دوستانو به طرفه ګرځیدو د رن سهار استډیو ته په غل شمالي ځاري چې د خوځو د شبکې د بورډ غریده په ستلو کې له مونږ سره د نن د حوزه د شبکې د کارونه فعالیتونو په اړه له دوی سره خبرې اترې کوي او ترڅنګ په څول کې د اقالیت قومونو پر رول باندې خېل خوشامدین تاسو بخیر تشکر خوشبشین سلام به شما او سلام به همکاران گرامی شما بسیار زړه تشکر علیکم سلام څنګه بشین ممنون از کی تشریف اورین خانم زری په خېل دوست دریم د در اغاز د ماروضه کارا فعالیتای کثرت شبکې زنان افغان صورت میگیره معلومات داشته باشند بسیار زیاد تشکر شبکه زنان افغان یک شبکه هستند که سالهای متمادی در افغانستان فعالیت داره و در دوران طالبا در خارج از افغانستان در پاکستان فعالیت داشتن تجربه 25 ساله دارن و 3800 عضو انفرادی داره و 146 نهاد عضو انهادی شان هستند شبکه در فعالیت ها مخصوصا در بخش حقوق زنان زیادتر فعالیت کرده قبلا سه هدفی که برای شبکه تعیین کرده بود مشارکت سیاسی زنان افغانستان بودن و همچنان مسئولیت حقوقی زنان و صلح امنیت فعلا زیادتر سر موضوع صلح هستند که از احنا. آغاز مذاکرات امریکا و گروه تحریک طالبا با فعالیت های خوب بسیار شدید آغاز کردند تا امروزه دادخواهی های خود در سطح جهان و همچنان در داخل افغانستان داشته یادوار شده این 25 سال از فعالیت بله. شبکه زنان افغان میشه چقدر معصر بوده این فعالیتش؟ انتقاد در بین مردمی است که هایی که حامی خانما هستند و در راستای کار و فعالیت خانما کار و فعالیت دارن اینا حداقل فعالیت هایشان چشمگیر نبودن چی باید بنیادی صورت میگرف بنیادی انجام ندادن دقیقا ما به گرب شما موافق هستیم تصفانه نهادهایی که در طول 20 سال برای مردم امه. افغانستان مخصوصا به نام حقوق زن فعالیت داشته موثیر واقع نشده اما خوب است اما آن چیزی که زن افغانستان انتظار داشتن نشده اما شبکه فراتر از این که یک نهاد اجرایی باشن و یک نهاد دادخواهی هستند برای زن افغانستان دادخواهی کردن و ما دادخواهی های شبکه زنان افغان بود که امروز ما خوشبختانه چهار وزیر زن در کابینه داریم و بیشتر زنایی که شبکه در قسمت دادخواهی ها برای مشارکت سیاسی که کار کردند، امروز اینمی زنای که در قدرت سیاسی هستن از دادخواهی شبکه بوده و همچنان دادخواهی همی بود که زنان با در سطح اولایات هم بتانند که در سیاست های محلی هم جایگزین شوند تا بتوانند که <applause> از ارتباطات بین دولت و ملت زیادتر میتونن موثیر واقع شوه که خوشبختانه این پیشنهاد برای وزارت امور زنان کردن وزارت امور زنان هم بر برای جناب رئیس جمهور و امروز ما در سی ولایت افغانستان باید معاونین اجتماعی زن, زن باشند و این دادخواهی ها را داشتن و همچنان در مشارکت سیاسی در پارلمان زنها را زیادتر تلاش کردند حمایت کردند که تا اونها راه پیدا کنند در پارلمان و همچنان برنامه های آگاهی داشتن این معصریت دادخواهی شبکه زنان افغان ما گفته میتونیم من, من به عنوان که عضو برد شبکه زنان افغان هستم بلکه به عنوان که شبکه را همیشه فراتر از عضویتی که دارم خانه مشترک همه زنای افغانستان میدانم به خاطر که شبکه در هشت زون افغانستان فعالیت داره و بیشترین موثریت به دادخواهی ها را برای اولایات هم داشته از این خاطر شبکه بسیار زیاد مهم هستند و امروز شبکه را در سطح جهان میشناسند یعنی در سطح جهان نامه های که به کانگریس امریکا روان کردن به رئیس جمهور امریکا روان کردن به سران من... کشورهای منطقه روان کردن با گروه های ت... گروه تحریک طالبان و به زنای اسلام در جهان و علما روان کردن امروز شبکه جایگاه خاص خود پیدا کرده و اه با اینمی بوده که به اساس دادخواهی اینی تاثیر مثبت بالای جامعه چی در داخل افغانستان و چی در خارج از افغانستان داشته امروز اگر ما میخوایم که دادخواهی کنیم صدای خود را بکشیم و یک جای صحبت بکنیم اینمی جرأت بر ما شبکه زنان افغان فراهم کرده نمی دادخواهی ها را داشتن که ما باید تلاش بکنیم تا بتوانیم که اما دستاورت و حقوق خود خود ما به دست بیاریم شبکه زنان افغان در تمام ولایت نماینده دارن از حال احوال بانوان که در روستا زندگی در... زندگی از مشکلات کنه و روبرو از سناگاه بله دقیقا شبکه زنان در هشت زون یعنی که چند ولایت در بر میگیره هر زون در اونجا دفتر داره فعالیت های خود داره یعنی در, در با مو حالت شرایط کرونایی هم دفترهای شبکه باز بوده و حالی هم فعالیت دارن دیگه ما در قسمت دادخواهی با تمام زنای ولایت افغانستان هماهنگ بودیم و دفترهای ولایتی ما امروز و در هر قسمتی که دادخواهی بوده نظرخواهی بوده و هر موضوعی که بوده تانیستن که با زنای ولایت که دورتر دورترین نقطه افغانستان بوده به تماس شود و نظریات و پیشنهادات از واره داشته باشند <applause> در دا مورد پروسه سال همراهشان صحبت کردین خود شبکه زنان افغان موجودیت بانوان که در تیم مذاکره کننده سال هست چی گونه ارزیابی میکنه به خاطر که در حساس سرین شرایط قرار داریم و حداقل نباید بانوان افغان هم نادیده گرفته شاید چهار یا پنج نفر نماینده که به نمایندگی از ما دوجه از نمایندگی از ما کرده میتونن. ار تشکر شبکه زنان افغان ما, ما از روزی که مذاکرات بین الافغانی شروع شدن تا به حال بسیار زیاد فعالیت های خود داشته و اینمی دادخواهی های شبکی زنان افغان بوده که ما چار زن در تیم مذاکره کنینده داریم البته این قناعت بخش نبوده از نظر حضوری زنان افغانستان باید حداقل 50% حضور داشته باشه اما متاسفانه که ما نتانستیم و حضوری, حضوری 50% فیصد داشته باشمه. ما چهار زنی که در تیم مذاکره دولت افغانستان است همیشه با شبکه زنان افغان مجلس حضوری داشته و همچنان ام. مجلس آنلاین ما در جریان مذاکراتی که جریان داشتند دو هم ما هر وقتی که ضرورت بود ما جلسه آنلاین رو شروع کرد آغاز کردیم و هر روز ما نظریات و پیشنهادات زنان ولایت بر از شریک ساختیم دلیل چی بوده چرا اضافه تر از, از این بانوان جای ندادن صحبت کردین ب... یعنی منظور شانی است که ما کس دیگر نداریم همین چهار بانوی بوده که فعلا معرفی شده قنات ترین بخش به بمو... دلیل را شما پیش کردن چی بوده؟ آه، تشکر آه، البته متاسفانه که در افغانستان مو دیدگاه های زن سیتیزانه وجود داره ایرا ما شما نادیده گرفته نمیتونیم اما آه، آه، آن چیزی که مهم است صدای زن افغانستان است و چهار زنی که در اونجا هست ما باور کامل برزواد داریم اما چیزی که برای ما قناعت بخش نیستن حضور فیزیکی بیشتر از زنان افغانستان اونجا هست و چهار زن هم ما دادخواهی که داشتیم در دا سطح جهان بوده و امرای کنگریس امریکا دادخواهی داشتیم که امروز خوشبختانه کنگریس امریکا از زنای افغانستان حمایت کردند، با جو وقت دونالد ترامپ بودن امرای از و نام روان کردیم فعلا امرای بایدن اینه با تمام کشورها ما به خاطر از اینکه نقش منادار زنای افغانستان در پروسیس صلح باشه اینی تا هنوز ما نتونستیم متاسفانه که مو حضور پیشتر از چهار زن داشته باشیم اما چیزی که مهم است حقوق زنای افغانستان و دستاوردهای های زنای افغانستان هستند که ما با او چهار زنه که در تیم مذاکره کنین دستن باور کامل داریم که میتونن که صدای زن افغان باشه مهم امی است که ما بتونیم صدای واقعی زن افغانستان در اونجا باید داشته باشیم که خوشبختانه باورمندی وجود داره روابطتان با چهار خانم چی گونه است آه, ما بسیار زیاد مه گفتم ما هر وقتی ک خانمهای که امروز خوشبختانه ک وا میرن به طرف پس طرف ده وقتی که و د کابل بودن ما هفته یکبار جلسات داشتیم <applause> وقتی که درر دوهه بودن ما همراه از وا تقریبا هر موضوع هر که بوده و همراه ما شریک ساخته سکرتریت شبکی زنان همراه از همیشه با تماس هستن و عاجل جلسه گرفتن و زنانی که از سر و سر ولایت افغانستان آنلاین حضوری همراه از صحبت کردن پیشنهادات خود داشتن و همچنان ما میکانیزم های زیادی از زنان افغانستان داشتیم که برای شبکه روان کردن شبکه یک میکانیزمی واضح برای تیم مذاکره کنینده دادن و مخصوصا چهار خانمی که از و دفاع کنن که حقوق و دستاوردهای زنان افغانستان هستند چیزی که بر زن افغانستان خطی سرخ هستن بر از آزادی واقعا واقعاً نقش قومای قلیت در سال چگونه ارزیابی میکنید صلح آرمان مشترک همه مردم افغانستان هستند و مخصوصا مخصوصا زنای افغانستان متاسفانه که ما نتانستیم تیم مذاکره کننده از اقلیت های افغانستان نیستند اما ما باورمند باورمندی کامل داریم که و میتونن نمایندگی از منافع ملی و مردم افغانستان که در مجموع کل گیره بگیرن اما چیزی که مهم است نقش اقشار همه جامعه مخصوصا اقلیت های افغانستان آه، ما آه، ما گفته نمیتونیم که حضور همه اقلیت های افغانستان در تیم مذاکره کنینده حضور داره به خاطر زی احا. که متاسفانه هنوز هم در افغانستان سیاسون و احزاب تصمیم میگیره و نه ما از جوانان نماینده واقعی داریم و نه ما از اقلیت ها نماینده واقعی داریم نه ما از قربانیان جنگ نماینده واقعی داریم اینی ما اینی کمبوتات در تیم مذاکره کننده دولت افغانستان داریم با بانوانی که در تیم مذاکره کننده از خانم زری صحبت کرد اینی موضوعات یادآور شده نه دقل پیشنهادی آنچه از طرف شما با اونا توجه شده اونا موضوع دقیقا دقیقا ما وقت هر ای که میگیریم از عقلیت قومی در جلسه ما هستند از قربانیان جنگ در جلسه ما هستند و از تمام اقشار جامعه در اونجا هست و خودش مستقیم با تیم مذاکره کنیده چهار خانومی که اونجا هستند صحبت میکنن و اما بعض وقت تنها امرای خانوما نیستن بلکه کلی تیم مذاکره کننده دولت افغانستان هستند و خوشبختانه این زمین زمینه را شبکه فراهم کرده میتوانند که هر کس نظریات را مستقیم با تیم مذاکره کننده بگو و پیشنهادات خود داشته باشه و همچنین ما امرای سیوسون افغانستان که خواستیم یک اجماع سیاسی را که در این شرایط حساس افغانستان ما ضرورت داریم امرای امیت امی شبکه زنان افغانستان هماهنگی کردند با جناب دکتر صاحب عبدالله دیدیم با جناب حکمتیار صاحب دیدیم و همچنان با خود رئیس جمهور و هم با تمام امی احزاب که شما اقلیت ها و مخصوصا نقش زنای را در هر موضوعی که هست باید گرفته شود ما آرزوی یعنی هدف ما می هستن آرزو نه بلکه هدف ما می هستن که زنای افغانستان تصمیم گیرنده باشند نقش معنادار به این معناست که ما باید حضوری دخلقا. فیزیکی ما زیادتر باشه و تصمیم گیرنده باشیم در نه تنها که در پروسه صلح بلکه در تمام پروسه های ملی مسلحت های کلان ملی ما باید نقش معنادار داشته باشیم خانم زاری اگه موضوع قلیت ها در نظر گرفته می شد بعد نظر شما چی است؟ یک تیم به تمام مانا ملی می داشتیم؟ دقیقا ما دادخواهی های خود داشتیم داشتیم خوشبختان از عقلیت های قومی پیشتر هم گفتم و سیاسونی که اونجا هستند مخصوصا خانم انارکلی هنریار که همیشه یکی از بانوان ملیاندیش ملی مل ملی افغانستان هستند و از جمع عقلیت های قوم های ما هستند واقعیت ما باورمندی کامل داریم اگر ما از تمام عقلیت های قومی اونجا داشته باشیم قربانیان جنگ داشته باشیم ما یک صلح پایدار و یک صلح دائمی رو به افغانستان به وجود بیاریم وقتی اگر ما حضوری اقلیت ها رو نداشته باشیم جوان ها نداشته باشیم زنار رو نقش منادارش نداشته باشیم و اقشار جامعه رو همش رو نداشته باشیم ما نمیتونیم که یک ټیمي هم شمول داشته باشه <متحدث> ازو خاطر مفته نمیتونیم یو تیم هم شمول است اما ان چیزی که باورمندی مردم افغانستان است که در طول چندیم دہ خوشبختانه این چیز به وجود نیامده بود هم صدای مردم افغانستان بر صلح هستند <متحدث> ډیر سيته مننه خلیه لچ سول راش لخير سره ممنوناتی که باندې انداوه شین تاسو <متحدث> نه مننه چې تر دې د علم مانګ سره وای ورزو د په خپل همکار لطیف احساس چې په شوبې راپور ګورو په ننګرهار ولایت کې په باندې کې په با حرا ورځ دیوانه په یو ورځ کې حالت په اول سوالي کې میله وسه دا چې نن خغلې لطیف احساس کوم یو لسوالی تتللې دی او د کوم یو لسوالی میله مونږه تاسو ته تنظیم کړې په ګړې سره ګورو سهولیدله نده لرو پروتوسا او خلک راضی داړتي او ورته کې دلته فلوري سوق او سوق کرانی سړي خپل ورز ضرورت شي او خلک دې لوالي د امنیت له هغه مال نه تاسوولیدله لرو پروتوسا او خلک راضی په کامله د تامینت نو تبن چرتچي امنيتي انته جون چرتچي निजामي التهه ماهنګي مول وسنه ډیر خوخ خوښانه دي هم د امنيت د غسيملي دوی د پاره د جون سهولتونو برابرول په نظام باندې دی دوی په اړه یې تبازیتلی د خګانو ول سوالي د بکو سفسمه څخه د رونو سره خبرونه لپاره چمتو شوی خبرونه هم دومره وو اوسبیر تستاني ګو مرکزی سټډیو ته چې زمنګ همکاران په بیلابیلو موضوعاتو ملمنو سره خبرې لري تربیه د خدای په نام د ریاست مننه چې تر دې د ملنګ سره ستې سهار مبي هم نکمرغه د خبرونه پدی برخې کې خغله ساحل اندیشور د برېشم دروښان د لاسې صنای او د مطبوعات او د برخې مسول په استډیو کې ملنګ سره دی نو دغه کم څه چیز ما په لاس کې دی دمبوره چې پوسکالات نه کوم دغه هم دغه په صنای او لخوا جورشبای د زین نور توکي همشتدې آه... په ټولو باندې به له دوی سر خبراتې وکړم د شاو څپې سهار بخیر سلامونه تاسو ته سلامونه د شمشار تلويزون درنو ویدونکو او ريدونکو ته همدارس تخنیکی همکاران ته سهار منک مرغه اله منیم چې جوړ وو السلام ډې ریاست مننه هندشور سمه وخت کې گیچې په دغه شرکت د لاسې صنايو په برخه کې فعالیت کوي او تاسو دلته ډېر زیات توکي راوړي بکسونه همشتدې هغه وطني ځای نماز بالغ او تر سنگ دلته په واسکټ هم شته تا، تابلوګان هم تا شته څومره وخت کې فعالیت نه ده د ابرشم درخشان شرکت د لاسیسانایو شرکت دی چې تقریبا درې کال کې چې په دې برخه کې فعالیت لري او په د افغانستان په ولاس ولاتو کې مګازنګلرو کار کوم په دې برخه کې نو داغه توکي چې تل تم موږ نمر وړي دي دا, دا, دا خو لک توکي دی او نور توکي هم شته چې نمونه به ورستاو خرم چې څه څه باندې موږ کار کوم <تصفح> په ول سلطنتو کې حالته مل انس همکاران شته کنه اصلي د په مرکز دلته دی دلته هر سړي جوړي کې بياله نمایندګي تاسو وې کانال تم همکاران شته دغه شین حالت هم جوړه موږ خو مرکزی دفتر په کابل کې دی او همدارس <تصفح> درې تولیدی شرکتونه عاممدل <دلتا> تکار کوي <متحق> او په نور ولایتو کې زین ولایتو کې لکه په هرات او مزار بلخ کې چې د قالین یو فرشونه جوړيږي نماز جوړيږي غلط دی او نور زمون توليدي شركتون په کاول کړي چې له ته مونږ جوړو او زمونږ ته کې بیا غوې انتقالو سره سمره فاده قلند شوې سبدې ډيرې کار سن لپاره د کار زمينه هم برابر شي بدم ان جون هم شته سره الکان ان جون دوړه کار کوي بالکل یو ښه پوښتنه وکړه تقریبا مونږه موخه روخانه ده چې د لاس صنعت او تربیه شي په واده کې ملاتړ دي او مدارست هاغه هنرماندان چې مونږ په دې برخه کې لري په افغانستان کې په مالی ستونزې لري ستداد څخه ډکهسته د اونې لري خو مالی ستونزې لري او دوی ته فرصت نه برابرېږي چې دوی خپل هغه کوم استیدات چې لري هغه ته تواز ور کړی د دې وجه مونږه د اشتغال ځای کړي ده تقریبا 1050 تولید کوي لري په ولاس ولایتونو کې اومداراس <متصفح> تقریبا لازره بازاریا بلروچب همدان جنوت خره هم الکان دی له مسرکار کی نو دغه زمون یو لوې لاستراوډنه په چیت مونږ وتوانی دو چې حق هنرمندان چې استعدادونه لري خو غا استعدادونه ته دوی تبارز ورکړ شوی نه دی مونږ وتواريږي دوی ته تبارز ورکو او دوی مونږ راوحتو او دغه لاس صنایوي کار وکي او تقریبا دغه دا لازره سباند دا لازره نه ا ان جونیال کان چې موږ سره په باداروي برخه کې کار کوي دا هم د دوی یم د مونږ لپاره ګټور تامه دي دا ډېر خدای باقین په دغه لاسې صنایو کې څه شامل دي هم د سچ ته تسدل تر وړې دلته هم دی او هېرمنې چې د سنندښور س بیا د بناو کړه چې د ان جونیال لپاره سمنګ وطني افغاني جامع ګند افغاني چټه یغم وو وای خوم زمينه سازي نو راوړل هم څه لپاره لکه نظمانو کم شایان دي پکې زنه تو کې لتاشته خو دوه نمونه مو مخ نه و ازنه چې مونږ نه دی راوړي لکه ګند افغاني لري چې هم مافلي دي او افغاني جامي دي چې رسمي دنه کې شاته راوسل شي بالکل او که به کوم وختاس وخت درلوده یازلښه شرکت تاسو مو ټول په کې بل نه کېدئ چې خو ګوري مونږ ګلم ګلم لري چې په کار کوي فرشونه دي فرش د یو ډول شایع دغه وسی دا د توشک توشک سر توشکی ورته وی دا سر توشکی دا او دا شدلته دا د پوښ توشک پوه نهي ها او دا په ټول لاسيدي اندی شړل ټول لاسيدي چې زمونږ تولید کوون کې او نارمدان پکې کار کوي دا نه ترمن بیلابل ترون سر رنگه ترون خو د قناغه چې کوم زمونږ غ خپل تولید کوون کې یا هنرمند چې اوس یو قصو کړي چې په ترنګ دا ډیزایني کې زومره زحمت پکې وستل کیږي هغه د مانا شاید معلومات زیات درکړي خاطر کوم ځای چې پوره شي زمو معلومات درکولای شم داری چې واقعا پدې کې زیني در ټول پښمه ده وريله پښمه څخه کار اخیستل کیږي پدې کې او هغه بالغ چلته ګوري په هغه بالغ کې هغه هم درزه آلته او جنماز ګوري هغه کې هم د وريله پښمه څخه کار اخیستل شوی او نور چې دا سم مواد دي سر بهر ری دي چې پښه م دا پکې کار خستل کیږي اغه نه کار خستل شي اغه زمستاني ځای نماز دغه څه نه کې ولې زیات بیا ورته نور ټابلو غانی ریچل تایم زینه نمونه تاسو ګورئ چې دا باندہ میر دی چې زمګه تاخڑا وباستیدا د هونرمند سميره گوهري د ډیزاین کړه د جوړ کړه او نقشي کړه دی همدار خلاص تمې دی ولسمشر سیرانه نقشي وي دا چې تاسو یې هم کتلی شی وګورئ ا چې پدې کې هم ډیر کارونه شوی دي زحمت استل <سؤال> شوی او امداراس حالت قرآنی آیتونه لري چې لیکل <سؤال> شوی پلاس لاس باندې جوړ شوی یعنی پدې کې تخته څخه د بیت له بیت ورته ویوونه لري او امداراس یو چنار د دې دواڅخه د دې الرجی څخه کار پکې خېستل شوای راځي هغه چې به سرهګه جوړ شوی دا ورزيني په ځایل مې سره غړ بنده دي بالکل نور زیورات دي چې ګوتمې دي ګوتی دي والا کې دی نور دا لاسونه چې په دې برخه کې مون کار کوو اغه مان ونش وړی راي وډم کنه وخت نو او نوش... بکسونه هم شته دي درته او بکسونه چې د اغه س لوی بکس سفري بکس دی چې هغه کې هم د غوایی او وزې له چرم څخه پوستکي څخه پکې کار اخیستل شوی دی او د پاست ګوریدا ده هلالکان لپاره لاسې بایک دی کمپیوټر کمپیوټر لپاره وسیو نورمورث او د دې مایک سم زنه توکې دي کې اجازه راکړئ تاسو دروخه مقصد مایک ته متوجي اوسې او بګروچې په مایک سم دې مایکم جپته کده یا مونږ به وګروچې په سده پکې دا خو یا بایک شو چلو یا وی دا دای چې دم ا د وګا کی اچیل کی دا بایکوت خدی دا خوده کمپیوټر لپاره دام زمي دا بیا ور سره یو زدي دا ور سره یو زدي یو دام د پايسو د جي بي بایکوتو باڅو دی د دې زیات خدي زکه من حرارت په خبرونه کې د پيام په ډول وایو چې ما دا پیسې خو ساتي نو هغه کسان چې د پايسو لپاره وسنه لري کولای شي دا واخلی او دادي چې دا بایک چېری دا یو بایک څو غاخلی به عادت و نور ور سره یو زدي ورکول کیږي <laughs> او اغم د خزینې لپاره د شاګ ک تاسو خپل وګورئ هغه کې به شاید دوه دو درې نور اغم <laughs> <laughs> وسې هم کارونه زبه هم یو زل وګورم چې د په دې خزینه باکس کې څنګه چې د نارینا ول لپاره غوړکړای چې د پیسو لپاره هم غلري یو بل پیس هم پکې و د کې هم شته د کې هم شته د لیرخه ده, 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 ده زما ده په نظر کې د سنگار مینوالی ست نه غ سنگارتو کې په دې کې خاچ حل کېږي ا لکسین پورا ریمال غایتاس کار که bale دا دغه لپاره ډیر خړای او دغه هم د پیسو لپاره مېر او بلما څنګه دمورام د هغه کتلی شي چې هغه زموږ نارمدانو لري زما په استلای پیسې په کې مفوزه اخدل کیږي بالکل توګه سپیسیف کې نه ناڅکه نه کوم یا قسم اندې شرسته د سپروس بویم لري بالکل خو دا چې کله جوړیږي هغه چرم صحه جوړیږي هغه چرم اول کښکیږي په تخت باندې هغه پریول کیږي هغه نو روسته چې به راځي قیچی کاری کیږي چې د شاته د دې بایکو استر استر کار شوی یو ځل کتلای شي هغه استر کاریږي دا د اخلي archive دی بالکل او د کې شرشم ک په کاریګي نور نور هغه کوم نور توکشتاسو ګورې په کې هغه په کار شوی نو د رنګونه بیا ټوله مدهغه رنګونه مختلف نه متفاوت دی یا رنګ بلم لرو چې دغه د زنجیر رنګ دی هغه قهوي ورته وایي قهوي د ستر رنګ لرو یا واغه رنګ لرو چې د دوه دوه برخه کی کارونه کړي نو که چیرې فرمایش مون ته راکړل شي اتمان نور رنګونه کې بم کار کو خدا رنګونه چې نن تاسو ګورئ د ډیر امينه واله ری او صادریږي د دامبوري په اړه مې د بنو کې نور هم د موسیقي آلات په جوړی کې کناي وازه دامبورا ده په هل حال موږ په دامبورا باندې کار کوي دایو محلي موسیقي ده چې په دې برخه کې زموږه تازه او بااستعداد هنرمندان کار کوي نو د دامبورا کې مامنه د بیتلګي څخه راخېستل شوی د خپل تختري دی <خری> <picked up> او نو راغ کوم ټوکی ډیزاین نشي دی هغه بیا ساده دی هغه جوړيږي نو اصلي مهم شی زمونږ غمغه دی ساجا یو خاصتا واسکټم دلتا شتا بای کا ششمتن په خبرونه کې وای چې تغه خاصتا واسکټي اغوستوي ډیر خاصتا دی جيمي لپاره په خاصتا جوړ شوی دی په دې اړه منډیشور ساب یادونه کوي دا هم پښم دی وری پښم څخه جوړ شوی چې بیاغه کلچ د جوړيږي به نور ماش لاسی کارپ کیږي او دا کش کیږي او ځینې نو موارد چې په دې کې شامل دي نکاحات قسمتونه جوړیږي ڈیزائن شوی دي دا <اغا tür> تور تور اغه اغه لاسي دي او د دې استر هم کارپ کې شوی د استر مده او د دې منوال زخته زیات دي چې یو اصل فرهنګ بیا ژوندۍ کړی دی قیمتونه څنګه ديان د شهر سایبایب اقتصادي وضعیت دغه کولای شي چې مونږ درو وخت له مونږ د قیمتونه مختلفه نه دي ورچې په دې مونږ قیمت ثابته دي وال چې مونږه چیرې زموږ د زحمت تو دره دغه هل زل چې جغرافي وګوري لنګ دې څخه بیا غخه در کولای شي څومره زحمت زموږ دقیق نه دا چې دیر حوصله غوړي زحمت غوړي او بلدا چې اوسه تا میالته پاموشو چې پال تل کې شي د پې با کې چې میډن افغانستان دا که نور هوادونو ته بلاد شي د واقع انز منګ لپاره د ویارځې د افغانستان ته چې په هر سره زیات تل کې شي چې میډن پاکستان او میډن چاینا او هر څه به هر کم صدره همدغه موضوع مخښتل چې په یادونه وکم منتقبا نن نوې سلنه په خپل <تصفح> هواد کې تولیدات لرو او څو واری عام منګ د هواد بهر تولیدات فرادرات لرل چې اغو يم زمون دغه کوم کاری کاری دند چې مونږ لرو او کوم کارونه چې مونږ کوو موږ خپل تاړو او ساکلې هم موږ ته وړاندې شوې ر چې باید موږ خپل توکي غوته صدر کو او په زمون په طرحه کشته چې موږ باید صدر کړو بل پهختنه به هم له دربا خو چې د خلکو په لیوالتیا څنګه د دلته په داخله کې متاسفه نه زيني خبرونه گزار شونې شته چې باور به اعتماد نشته په داخلي توليدات باندې داخل د hebat نم خلک رازي اخلي بالکل خو ما مخ کې ويل شي ته 20 سلنه زموږ تولیده په <تصفح> خپل حیات کیدی او دا هم د دې کارندوی نه کوي چې وقن ملاتړ کوي <تصفح> او مینوال دي زمونږ همتنان حوادوال <applause> رازیز موږ شرکټ څخه لیدنه کوي زموږ د ټوک څخه لیدنه کوي او مو ته فرمایش راکړي چې موږ دغه سوداغه سوداغه موږ ته ډیزاین په جوړی کړی خو بیا هم بسننه کوي موږ د هوادوالو د ملت تر <تصف> او هم در از د حکومت د ملت تر پته مو چې حکومت باید کلک ماتړو چې په دقیقہ د ملت تر د سباب کې چې خپل کفایت ورسيګو دغه زحمتونه چې موږ نن په دې هنرمندان چې په دې ونيو باسي کده حمایت شي ملاتر شي ز فکر کوم چې تریاو کال دو کال نور پورې ان شاء الله ک پوره خپل کفایتونه راسيګو یو څه نه خوراسيګو دقیق نه د قل د د ملاتر اندیشر صاحب د سبب کې چې هغه کوم کسان ته چې تاسو د کار زمينه برابر کړی د لاغوي سره هم رسو کې یو دا چې خپل تولیدات کارو هداقل کیفیت خدي د غواسکټ ک تاسو نهګدیناو ګری باقیان خلک دي فقط پرسته یو کې اندیشر صاحب د جمهور رئیس ته پنځور پړه هم یادونه کوي چې د چاله خو جوړ شوای په سمره وخت کې جوړ شوبای دی او د حالت په شرکت کې د تصمیم لری ولسم شتای دالای کې سم موجود ده دا خو یو د سیب د غلبارم ډیزاین کړی و چې ما مر ته زمنګ شرکت کې د دی او د لومړی مرستيال شته او نورم ستوګ ته فارمایش فارمایښونه زیاتره سی زی جوړوي ورته او دا تقریبا خوهر څه یو طرحه ته تا ارټیالری چې و طرحو وشي او د شي په دې تصویر کې څومره مختلف او شاینه کار اخیستل شوی تخته ده لرګي دی بيدو دي چنارلګي ده او بیکګراوند هم هم درنګه خو خاص شیتمن قیمت به هم خرسيږي تقریبا د دي قیمتونه هم وو وی زړه رازي و وی zararazi خو مونږ بیا هم آزاد بازار لرو او عام سیستم کې راځم په سیستم کې و بي zararazi او که په آزاد بازار ته کو بیا غن نمیږي تقریبا شپاره زر یا وله زر څوار زر ډیر خدايه را شو عمل ته لس سنهز دک یو دکان خلاص اندیشور سپیره زیات مینه خوشاله شو پراته مو ان شاء الله چې بعد فال 15 ملته کړی او کوم داخلي تولیدات چې موږ لارو دې لاسې صنایعه په برخه کې لاغه نه استفادې کړې و کوم بدل تاسو نن رايمن چې موږ هم تبان نه را کړو خوشاله سهي بیرته را ګرځو مخسره پات شي ته درځيته مانه چې تر دې د معلومات سره به هیلمند ما وخت مو تر دې د م په خیره خوشحالي سره تیر شي او سي د خپرونه ورستې برخه ده ډاکټر صاحب شکیل یوسف زاید دی تیبي شوره د تا تاوامه په هویا مر پې استډیو کلمون سره دی نن لا خغل یوسف زی سره د اگزټ آزموینه یا هم د دولتي آزموینه اگزټ اگزم هغه آزموینه ده چې آز آز د طب د محصلینو هغه کسان چې هغه د استماتولوجي د برخې فارغین دي یا هم د ایمالاجوي طب په برخه ویل ورزدا کرکړې دی له دوی ناسموينه خېسل کېږي د چا دغه ازموينه کله ده په کوم شکل سره خېسل کېږي پروسه څنګه شفافه ده ایا اوس هم تاسو وخت لري هغه کسانو چې تر دې د مته صورت نه ملي کنه نه دکړې چې نوملکنه کړې دا او د تیبي شورا د تازه فعالیتونو او لاسرولونو په اړه له دوی سره د خبروونه پدې برخې بحث کوو یوسف له سبستډي مشه سحر مې بخښه مانن سلام تاسې تاسو د شمشاد تلویزیون ټول لیدونکو ته په دې له شي او ښه سهارې په لکړې سره د صحت عامه پرتانو سي د افغانانستان طبي شوره یو یادونه بیا تو کوچی د ټول ډاکټر سیبانو غټ خور دی او په دغه کې منګه د ډاکټر سیبانو د حقوقو امدار کم ته د ناروغانو د مسؤنیت لپاره یو اداره جوړه شوې ده تقریبا ل 1229 هجري لمریسکال را پدیخه دغه اداره فعالیت شروع کړي ده مستقيم او آزاد خپلواک اداره ده د ایکزټیکزام یا د دولتي ازموین نه هم یادونه کوي په هغه اسمه نه چې د ټيب د برق د محصولونه یوه هم د فاروقي نخصل کې چې د نړیواله اسمه نه ده یوهونه به تاسو کوم چې د مالجهوي ټيب او د واستوماتولوجي تازه فارغ شی ماشین چی د 315 خپاره شی مخکې لدیس خچه په پاکستان کې داس یو سیستم شتون نه درلود بلکې بلکې په ټوله نړۍ کې د یو سیستم شتون لري چې ډاکټر فاريغي یو ټوله ته دتقديم کېږي لا غي ورسته چې ترسو هغه فاینل امتيانه egzit امتيانه نه ورخړې ټوله ته نه وړاندې کیږي خوش بخته نه لدیا لسوونی کال رئیسي په د افغانستان تیبي شورا چ کله ارمان ست شو یو ل فعالیتونه يم داو چې د هاغه فارغ شویو ماسیلین چې د تیب واستوماتولوجي د برخې دی لاغېخه دولتي ازمينه یا ایکزټ امتحان واخلي په شروع کې دغه پروسه یو څه د ماسیلینو د استوند لا مشكلات سره مخ واچيغه نام ده کېدل ته پروسه واخلي بلکې پټول نړي کې د سیستم شته چې د مالجهوي تب او غا خونو رکبان چې ټولن توڑاندي کې به د غږ مینه ورکړي بعد لاغه منګه د غږ مینه شروع کپلمړي سرونو کې یو سه اسانه و د مسلین لپاره چې خلکو سره بلد شي وسم د پروسه او سه پرمختګ پر مو پکې کړي د مسلین لپاره د تیب نه چې څوک فاريږي یو ډاکټر ټولن توڑاندي کې به لور معیار ته باندې وړاندې شي نو معیار ته یو زه همغه دا کړي په بعد مې نخصتل کېدلته په پلازمینه کابل کې د سلور د شولای تونه ماسلین راځي کابل ته امتحان دلته په پلازمینه کې اخیستل مخکې دا سی وو په پلازمینه کابل کې د آزموینه منګه په کال کې دوه ځله اخیستله چې یو د جوازه مشکوب بل په روانو سومېشتور سین ایر پین شپګ مشتورته منګه د آزموینه اخلو چې آزموینه د په جوازه پټشتمنه ته منګه اعلان کړي د اخلو مخکې په کابل کې اخیستل کېدل دا مخ خو خوشبختانه وانستانتی بشوره او د امتحانات ملی ادارې په هم په همغږي دغه پروسه مونږ په زونونو کې اخلو یعنی کابل ننګرهار قندار <مسم> بلخ خوست همدارنګ قندار ولایتونو کې دغه پروسه دغه امتحان مونږ پرتلون کې اخلو په <مسم> نوملیکه نخلاسه شوده ا یو ځانګړی ټایم لري پاره ټایم کې نوم لیکنه کیږي د دل لپاره بله خوشبختانه د افغانستان طبي شوره په لحه سکی پوشش ده کې چې ټول سیستم په انلاین سیستم کې چون زمونږه د ريجستریشن پروسه انلاین د جواز د ورکړې پروسه چې راوانه د غم په انلاین شکل باندې ده همدا رقم ته د شکایت پر وسه چې ناروخ شکایت سبته یا یو ډاکټر شکایت سبته چې غلط زمونږه مشوره کې سړل کې سړل کې <laughs> اغم په انلاین شکل باندې مونږه دغه پروسه د ډاکټر صاحبانو د ټول ولس په خدمت کې دا اوره نکړه خوشبختانه مونږه دغه پروسه د مملکنه پروسه چې کې مدد د امتحانات ملی داري او د دا افغانستان طبي شورا په همکارۍ باندې دا پروسه مونږه آنلاین کا چې تقریبا په یو میاش وخت منګه ماسیلین ته ورکړی دی خپل نوم لیکنه او کی په دغه پورم ځان ته کا피 کی پرینټ کی بعد لاغینه ته مراحل ورسته شورا ته یا د مننده په صفت باندې یو مننده د سینف ورکړی راوړی منګه دغه دغه صنعت قبل بیا وجد دې هم ماسیلینو بیا مګه په یو مش کې د رسنوی ولخوا نامدار کم د ویب سټ لا دا طریقې د 23 د فیمنګ اعلانو کو 23 د پی د امتحانات او ملي اداري اعلانو کچ د سپټینام کو سوق د واجد شرایطی په دغه کې سپټینام کول شي دوی خبر نو کله چې موږ دا پروسه بند کړه تقریبا د یو نیمه ورځ مخکې د پروسه بند شو بیا یو تعداد ډیر ماسیلین پاتوت چې ولا موږ خو خبرنو په دغه سیستم کې موږ تاسوファンټون ته موږ لګلې دا تاسو ټول خلک خبري نن سبا خو سیستم ډېر دغه شوه د هر چا سره فیسبوک پلاس کې د هر چا سره لاسرسي انټرنیټ <انتص> تلري تاسو بیا هم پدې کې نه خبر هم ته کابل کېږي د ماسلین دسی ماسلین چاږي شپاور انټرنیټ سره سره کار نه نو سبا کې اخر د پروسه ته خدمت به دوه وروزه وخت موږ ورکه چې سبا 12 بجو پوري کوله شي دوی فرمه اپلوډ کی او ډاونلوډ کی او هغه بیا یو څه دا څه په وایجد شرایط لپاره کم کم کا چي وایجد شرایط یا غا باید کم میارونم ولرې مثلا کبه یو کس له لیسانس دورې نه خلاصي کې د ماستری لپاره یې هغه کډرې نمرې 15 بیا د 15 بیا نه بایت نمرې پورته خښتنه یا هم 15 پټه په ځینو موارد کې یا د بنګ کې دلته د یو ژټې egzamin لپاره کوم معیار په پام کې نیول کېږي یو کس چې د مالجوي طب یا هم د استوماتولوجي لپاره خنې فارېغه کې ایواز فراغه 4 دی کنه کډرې نمرې هم بایت وایي د شرایط حق کسان چې د اسې تاج دوره دوی تکمیل کړي د پد دغه نو ورسته د ټپ 15 زده کړو ورسته د تعلیمي ساتو نو ورسته د 3 تا 18 عملی دوره لري هغه دوره چې کله تکمیل کله هغه ورسته بیا کولای شي د وړک تحصیلات ali د تایید ورسته شي دوی هغه تایید کی د هغه نو ورسته مون ترشه به مونږ په egzamin کې شامل او شرط په کیفیتي په کنا د شو په څیر نه یوازې د دوی یوه کامیابی ده چې په یوازې د دوی یوه کامیابی ده چې کامیاب شي په دغه ورسته کې بل مونږ د دوی لپاره یو بل chance هم دا لرو چې 15 ارتي محصول کول شي چې په دغه آزموینه کې ګډون وکړي په پینځه چنټونه لري د پینځه چنټ څور کوي یو ماسل لپاره چې د ټیپونځ نه فارېږي به ایگزېټ ایم پینځه پینځم امتحانات د کول شي چې ورکی کچېره د پینځم امتحانونو کې به پات شونه بیا هو امتحان د امتحاناتو ملي درخه پروسسوم راشفافه ده خلک باید سومره راحت اوسې چې روابه تو تاریخ او تا واسطه او ته په دې امتحان کې بارځخت نه ورکوول کېږي تاسو ته به تر معلومات د امتحاناتو ملي درخه کوم امتحان اخلي لکه د کانکور آزموینې په سیر امتحان اخلي چې زم ماغه شان امتحان د ایسوک نشي کوله چې سوق د پیسو په دغه چا سره خبره وکي پر اوابې تو چا سره خبره وکي اماغه فورم دا لري او د امتحان کې څومره نفر کیندې ټوله لري او ته جدا جدا پرچا ورکول کیږي یا ډیره منظم سیستم باندې ورکول کیږي یعنی د واسیتی او دروابط په حساب باندې کو دوی غواړي چې سره خبري وکي او وایي چې موږ په دغه برخه کې پیسې ورکړي دي . ایس وخت نشي کولای چې دا سیسټم کې چې هغه یو ملي اداره ده دا او په افغانستان تیبي شورا ایس وخت دا کوم کار نه کوي چې هغه اغه کی خیانت تر سره شي نو دې ته ځو صرف سلوک د شفافیت د مواري کومه به هم کومه سل غواړي شفافي ور کې دغه و کې نو باغه یي وخت نشي کومه بدله شي په دغه برخ پروسه کې دوی خپل د واسطه په زور باندې د پیسو زور ورته ده دې کې بشوره په دغه برخ کې له دوی نه بخنه غواړي نو اغه کسان چې هاندې خنه مو د لوډه چې واسطادار کسان لار پیدا کوي په دغه امتحان کې کامیابي کې بخلا دي او کې چې یوسف زاي صاحب د استقامت درکړي ځکه چې پروسه شفافه ده او پاره کسان چې لیاقت او استعداد لري د دغه اسمون لپاره کبل شي چرته یوسف زسب یو خو هم ده نه خې سل دغه مراحل د چا امتحان مخکې باید یو کسغه په مکمل بشپړ کړي له امتحان نو روس ته بیا کمې پروسیدي سمره واخ په با بار کې نسی چې یو کس بیا مکمل غ خپل تحصیل دوره پاتې ورسې د ټيب دوره خو ډیره د دوره دا یو بل خبره وي اوس نه کړل نه شوی دا چې په پیغام د سمره نه نه تر اوسه پرې نه کړل نه شوی دا د ټيب وې په وخت امیش ډاکټرې ز خپل ډاکټرې ما امیش با وخت مطالعه تيری ایس وخت د طبس دک لري نه پوره کیږي چې یو زو شذاب ډاکټر شومدا دا هر سنويکي هر سنويکي ګورست تر بلې تغیرات را دي ډاکټر با ډیر دقیقوسی ډیر با د سوسی چې اپډیټوسی ا نیم پوره معلومات باید نظام سره ولري مونږ به د دویله پارا کله چې دوی بنسره egzact exam کې کامیاب شوي ته مونږ به یو ريجستریشن کارت ورکو چې دا ريجستریشن کارت په ټوله دنیا کې دوی چليږي چې دا یو ډاکټر دی در دی وړاندې د سیو سیستم موجود نه او هر څوک به چلاړه دغه ته به هرته به چلاړه د اسناد دینې چاليږي ته به اثر نه تل تابع امتحان ورکه د خوښ افغانستان تی به شورا دا کار کړي ټول کو میډیکل کونسلونو سره منګه تفاهم لیکلرو هغه د سازمانه کاټ چې سره دغه چارهسان شو هغه چار د سیستم کې ګوره د ټول اسناد د 200 سره سپتیږي چې د ایگزټ کیسو نمرې وړي څنګه کامیاب شوهي د دی دیپلومه د کوم ځای ده د ټول سره چې د لمبرد راجستریشن د دي ورکه ټول معلومات په ډیټیل سره په ماغه لینک کرا وړي ودغه سیستم مونږ جوړ کړی د پاکستان با با کې دومره ډاکټر صاحبان په تنکېو چیل تا دا وان ډاکټران لذیذ نل ته تلوي چې تاسو د میډیکل کونسل او ريجستریشن ونل رايي تاسو د اګریټ ایگزام نه پاس کړئ تاسو هیڅ وخت مونږ ته استل تل کاري اجازه نظر کوو بابا صاحب تقریبا د ما ټلیفون ته دورې درې سو څلور سو میسج درته ډاکټر صاحبان راځي بل مونږ د دوی لپاره د سیمي پروګرامونو لرو کانتینوس میډیکل اډیكيشن پروګرام مونږ لرو چې هغه متدوومي تی 20 د کړې دي منګه جواز ور کول دي رستم منګه جواز شروع کوو ډاکټرانو ته چې پټول نه لیکي به دا جواز چله علکیږي <متصف> دا او ډاکټر یو افغان ډاکټر ته به ډاکټر پسېفات باندې پټول نه لیکي مثلا کوي افغان ډاکټر له کابل نه یا هم له افغانستان نزیب پاکستان یا هینټن له کابل شي بي طبي فعالیتونه ولري bale pa mda جواز باندې دوی کول شي چې فعالیتونه ولرځ جواز منګه بیا غا چا ورکو <متصف> فرض کوي ډاکټر د کلینیک کی کار نه کوي یو ادارې کی کار کوي منیجمنت کی کار کوي په دا غید پر موږ سیستم لر پریکټیشنر نان پریکټیشنر یو ډاکټر د چا ملک کار کوي اغه د پر جواز ضروري دي چې یو کلینیکي کار کوي جواز باید دا ولري یو اغه ډاکټر چې په ادارا او منیجمنت کې کار کوي اغه تبې جواز ضروري نه چې به هغه مریض ماينه کوي مریض وګوري اغه د پردا پروګرامونو مونږ لر درې کال باندې دغه جواز مونږ نه ویا کو کچيري دغه سیمي پروګرامونو کې دا نه کام شي مونږ به جواز نه ورکو ورته اغه مونږ په انلاین شکل لا کړم تان په انلاین شکل اخلو ډاکټر کینی سیمي پروګرامونو تعقیب کړي دی مونږ د نړېوالو ورډ هیلتھ اورګنايزېشن د رقم ته نورو uh, نړېوالو ادارو سره موږ تفاهمل کړل اصلي کډیل شاګې به دغه منطغه کم سیستم چې ده د کانټینیو میډیکل اډیكيشن پروګرام چې ده د امونت راسباری پخې کېم موږ د ډاکټرانو امتيانه دا واقعنه یو نیک اقتام دی امتحان به پاتويشتم تاریخ کې پار ولایت کې اخيستل کېږي په بغل شګوفه نورزيد په هلمند خلکو استاد به موضوع ادب نه کړی بچي هلمند کې جګړه دا وګیا چې د تیبي شورا د دې ولایت امتحان په بل ولایت کې باخلي ځینې داس موادو شته چې د جګړې د نام نه لوي چې د ولایت امتحان بل ولایت کې باخستل شي بمنګه د امتحاناتو ملي ادارې سره په همغږي کې یو کچیر شرایط واجدو دغه چې امتحان واخلتل تاسو خپل بهترم معلومات د افغانستان امنیت او همدار کمن تو نور تونې تاسو معلوماته اشتزمنګ اوسه ټولنه کې ډېر دي کثیر د امتحانات ملي ادارې په دغه برخه کې همکا وختل چی امتحان منګال تاخلو منګه مده یو چې منګه لار شوړ ولایت ته منګه کوله شمتیانو واخلو منګا زونو نه انتخاب کړی هر ولایت کې منګا امتحان نه واخلو ما مخ کې مې دا وناوم کچې کابل ننګرهار قندار خوست بلخ او عامدارکم ته په هلمند کې کچې شرایط واجد و ان شاء الله پارلمان غوښمن به وي یوسو دسه په وخت ډیر کم دی فقط ترستی پختنه باداره واخلو چي دی افغانستان تیبي شورا تر دي د کوم کار نه دی تر سره کړی چې اوس په پلان کې لري حداقل د 1400 لپاره تر سره کوي منګا بلند بلند ټوک کده تر منګ دا درې پروګرامونه موږ پراتون کې کلر چې سو هفته بعد به با ان شاء الله در صحت په ونه کې درې ایگزام فل لخوا یبسته ډېر لوی <applause> پروګرامونه دی یو همدا د شکایتو سپته مخکې د شکایتو سپتل لپاره دا ستونزه نه وچی یو ډاکټر باندې سو شکایت ولري یو ناروغ شکایت ولري یا یو بل نه نو دغه شکایت په انلاین بل دوه ستکا ولې شي بل د ہیلت پروګرام د چې موږ دام عملاً موږ ابتداء کوو چې دغه ہیلت پروګرام په انلاین شکل ډاکټر صاحب ته تدریس ور کوي وخت پاتې ورسېده په بخاني سره مینه نه دوستان چې تر دې د معلومات سره وي پاتې وراس مونږ مرغه خوشاله اوسئ لاله <applause> دمو <applause> مننه